Audio Jungle. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, my dear students. Hope all of you will fine. امید ساتم چې تاسو ټول به روغ جوړ او خوشاله وئ. زه په پښتو کې به ووایم نو لږ به اسانه مې او انډرسټینډیبل مې زما نوم ډاکټر محمد سفید خان دی. بلان کوم د ستاسو نه لاندې کیمستري ډپارټمنټ انشاءالله دا کورس ماته اوس انساین دی کوو به انشاءالله تعالی سټارټ اولنی ټاپک الکتروکیمستري ده. نو زما طریقه کار داسې دی چې لاول به زه تاسو ته دغه سینډ کوم چې کوم لیکچر نوټس یا به سینډ کوم او ورپسې به د هغې هر یو پیج وایس ایکسپلینیشن به هم او بیا به ځان لاین او بیا به په اخره کې د هر لیکچر په اخره کې به یو 20 منټو یو کویز وي، تاسو به د هغې جواب ورکوئ. ټیک شو چې د دې مطلب دا چې تاسو پریزنټ یې او دا زما یو یوټیوب چینل دی په هغې باندې هم اویلیبل دی. تاسو به زه لینک شیر کوم، تاسو یې سبسکرایب کړئ، هلته به اویلیبل هر پیج سره. شروع کوم اولنی چې الکتروکیمستري څه شی دی. تاسو مخکې ډیفینیشن ویلی دي. پیج نمبر 1 طرف ته راشئ. الکتروکیمستري په دې الکتروکیمستري کې به تاسو الکترالیسس ډسکس کوئ او ډفرنټ ټایپ اف کنډکټرز او بیډ کنډکټرز یا انسولیټرز، سمالر کنډکټنس، سمالر کیپیسیټنس او وغیرہ ډفرنټ چیزونه به ډسکس کوو. خو طرف ته لاول لازو انټروډکټیو کلاس ته لاول لازو مونږه د الکتروکیمستري ته چې الکتروکیمستري څه شی دی. الکتروکیمستري هغه برانچ دی چې په هغې کې مونږه انټر کنورژن کوو. الکتریکل انرژي کیمیکل ته، کیمیکل الکتریکل ته کنورټ کېږي، هغې ته مونږ اکچوالي کیمستري الکتروکیمستري وایو. نو الکتروکیمستري څه شی د برانچ اف کیمستري which deal with the interconversion of electrical energy and chemical energy is called electrochemistry. The concept مخکې د ټول نه مخکې پیدا شو. الیشندری وولټا یو ساینټسټ دی، هغه انوینټ کړی فور فرست ټایم الیکټریک بیټري ان د ورلډ ان 1800 کې الیشندری وولټا چې کوم یو ساینټسټ و هغه په اولني ځل باندې الیکټریک بیټري کړی او د وولټا بیټري چې څومره دي د په نوم باندې ستاسو کورونو کې هم دي، په ګاډو کې هم دي وغیره دي. دغه یو ډېر زیات amazing invention or invention occurred. A few months later, Nicholson and Charlie split the matter into its component using electricity. تقریبا د بیټري ایجاد کا په 1800 کې او لږ ټایم بعد د هغې نه وروسته بیا نیکولسن او چارلی سی یو بل ساینټسټ هغه میټر چې کوم یا تاسو سلوشن والی یا هر څه شی چې والی هغې نه بجلی پاس کو، سپلټینګ یې وکړه او مثال په طور واټر به مونږ وال نو سپلټ یې کړل په هایډروجن ته او اکسیجن ته کمپوننټ یې سپلټ کړل. ټیک شو. ان الکتروکیمستري کې مونږ نور څه ویل په الکتروکیمستري as the study of the chemical changes which takes place when electric current is passed through a particular type of material. هر یو مټیریل نه چې تاسو کله کرنٹ پاس کوي نو بیا به هر یو مټیریل چې تاسو کرنٹ پاس کوي نو په هغې کې به څه قسم چینجز راشي. نو هغې چینجز مونږ په الکتروکیمستري کې ډسکس کوو. ټیک شو که نه. هغه سپلټ اپ شي لکه واټر دی که نه، نو چې دی نه سپلټ اپ یې وشي نو یو ګیس یو طرف ته لاړ شي، بل ګیس بل طرف ته لاړ شي، یو ګیس یو طرف ته لاړ شي، بل ګیس بل طرف ته لاړ شي، نو دغه وشي. ټیک شو که نه. وی آلسو سټډي دوز کیمیکل چینجز ویچ پروډیوس الکتریک کرنٹ. مونږ به دې کې ریډاکس ریاکشن هم سټډي کوو چې هغه به دې کې کوي. الکتروکیمستري از ا میتھډ نیډډ. الکتروکیمستري څه شی دی په دې طریقې سره وایي چې ا میتھډ از نیډډ with the help of which a stream of an electron can enter or leave reaching a chemical system. په هر یو کیمیکل سیستم کې که تاسو یو سیل جوړ کړئ د یو سایډ نه بل سایډ ته چې کوم دی راتله کېږي د الکترون، هغه هم په دې کیمستري کې ډسکس کوو. د vessel containing reacting substance is called cell, dose, metallic, plate, wire وغیرہ already. Electrochemistry are of two types. It's called electrolytic cell and other is known as voltaic cells. یو electrolytic cells چې کوم دي د دوه قسمه دي. دا به وروسته بیا ډسکس کوو. د اینی سولوشن نه چې کله کرنٹ کله پلاس شي او هغې سپلټینګ وشي ریسپیکټیو آینس ته کنورټ شي هغې ته مونږه electrolysis. When electricity passes through a fused on a compound or their aqueous solution, they are decomposed into their constituent. لکه مثلا HCl دی سپلټ اپ شو، هایډروجن کلورایډ ته، HSO4 دی هایډروجن سلفایډ ته، سلفایډ ته وغیرہ چې څونه سپلټینګ یې سوډیم هایډروکساید سوډیم پلس هایډروکسل آین ته لاړل نو دې ته مونږ څه وایو؟ مونږ وایو چې یاره دا زموږ سره the electrolysis وایي. ٹھیک شو که نه. So by this definition we can say that decompose into their constituents such compounds are called electrolytes and their process is called electrolysis. دغه process ته موږ څه وایو؟ electrolysis وایو. Those compounds which have electricity cannot pass is called non-electrolytes.
ٹھیک چھا the process of page number 4 the process of electrolysis can be carried out and electrolytic bath called still with the help of two electrode through electricity entering lay دوه الکتروډ په دې کې لګو په هغې په طریقې باندې موږ د سپلټینګ څنګه کېږي یو سلوشن به والی بیکر کې کېږي یا څه کې کېږي دوه الکتروډ پکې کېږي یو به انوډ یو به کیتھوډ انوډ به کوي پازیټیو الکتروډ څه وایي چې الکترون انټر ان ایکسټرنل سرکټ کې چې الکترون پکې انټر کېږي هغې ته موږ انوډ وایي چې الکترون ته وځي یو نیګیټیو چارج په هغې ته څه وایي کیتھوډ ورته وایي لږ شانته کې انټرسټینګ انفارمیشن طرف ته راځو چې الومینیم سوډیم کلورین فلورایډ فلورین سوډیم هایدروکساید potassium dichromate and potassium permanganate prepared by the process of electrolysis the advantages دي دا د په دې طریقه باندې موږ ته ionic theory طرف ته راځو Arrhenius of Swedish chemist in 1887 په 1887 کې دا ډېر زیات مشهوره تیوري ده Swedish chemist Arrhenius put forward his ionic theory to explain the process of electrolysis according to this theory. دې تیوري ته مطابق هغه الکترالیسس ډېر زیات ایکسپلین کړي دي چې الکترالیسس څه شی دی کرنټ یې پاس شي نو څه چل کېږي او دا تاسو سره ښودلی شوي دي اولنی فاستولیټ دی دا دی when an electrolyte are fused or dissolved in water they are split into positive and negative ion this process is called ionization ورته وایي دغه شان د سوډیم کلوراید دی تاسو سره ښودلی شوي دي په فګر نمبر 8.6 کې ionization of sodium chloride دا دواړه دي sodium chloride sodium solid sodium chloride هیټ نه بعد یا واټر نه بعد زموږ سره sodium chloride splitting وغیره کېږي ٹھیک شه پیج نمبر 5 طرف ته راځو دویم نمبر پاسټولیټ د دې دا و چې the total positive charge is equal to the total دا خو بالکل خبره ده که یو به نیګیټیوي بل به هم نیګیټیوي که دوه نیګیټیوي دوه به پازیټیوي که درې به نو دواړه به برابر وي دریم نمبر د میټالیک آیون امونیم آیون or hydrogen ion carried positive charge while non-metallic ion hydroxide carried negative نان میټالیک چې کوم دی عموما میټالیک چې کوم دی هغه پازیټیو چارج او نان میټالیک چې کوم دی په هغې باندې نیګیټیو چارج وي دا دغه تیوري وه the number of electric charge present on any ion is equal to the valency of the atom of the radical دا ټیک شه چې نت چارج هغه دغه ویلنسۍ برابر the properties of ion are different from the properties of related atoms the ions properties چې کوم دی د atom نه different دي ځکه چې یو شل ته کم شي د ریاکشن او هر شی د کریکټرسټیک چې کوم دی هغه چینج کېږي ion move in all possible direction in fused salt or in ټول ته ډایرکشن دي x y z ډایرکشن دا یوازې نه چې صرف سټریټ به ځي یا فارورډ به ځي ټول ډایرکشن کې تللی شي 7 نمبر پاسټولیټ سره when an electric current is passed through an electrolyte چې کله یو electrolyte نه electric current pass through the positive ion is attracted toward the cathode while negative ion anode طرف دی some example of electrolytes دا دي sodium chloride ions به څه جوړېږي sodium او chlorides copper sulfate potassium برومایډ وغیره چې دي دغه شانته کې بیا سټرانګ الکترولایټس چې ټول کمپلیټلی ډیزالو کېږي او ویک الکترولایټس چې هغه کمپلیټلی نه ډیزالو کېږي ionization is completely in these for example in dilute solution of sodium chloride there will be formula unit as present rather of the compound with the ionization pump په ویک کې به لږی لکه تاسو سره اسیټیک اسیډ که تاسو والی نو دا به لږ شانته کې ډیزالو کېږي او دا نور کمپلیټلی ډیزالو کېږي ټیک شه دغه شانته ډیګري اف ionization ډیګري اف ionization دی ته وایي چې how much solution as dissolve or split into respective ion لکه دا HCl completely کېږي نو د وانی الفا چې وانی دا الفا نه پریزنټ کېږي او الفا که وانی مطلب کمپلیټ ریزلټ که کامل موږ وایي کم ریزلټ کېږي